اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. د شمالی وزیرستان د کومت منځي درانه مشرونه ځوانونه د پارلیمنت درانه خوږه ځوانه مشره سره د ملګری السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. مو په خیال چې دا نن کوم نشست دا دویم دی چې دغه نه مخشه د میرانشاه په عیدګاه شی د درپاخیل په عیدګاه شی خبرې وشوې. دا درې څلوېر مطالبې مخشه شوې او بیا دویم تاریخ شی شه میرنه په دغه تاریخ شی لږ غوندې غلطي وشوه چې نن په میرانشاه باندې فنکشن روان دی، په میرلی روان دی، دله په رزمک شغه فنکشن دی، په ګردیر هغه باندې وم، په دوسلی هغه وم، په هر ځای شی وم. دا ژر هغه ډېر ولاغات او راته ما د خوشحالۍ ورځې د پاره چې نن د پاکستان تاریخي ورځ ده. خو لږه اوس چې بله ورځ تېر شوی دی هغه خبره مې دغزي ته دغ شي دې پوره روړله چې د عثمان ځای کوم نیمګړی مشر وي چې دا هغه پې راشي لږ غوړي چې دا خبره رونه کړي. میږه مشکوري د موسین سرا د خپل ملګري او د ځوانونو چې هغې په خپل مشرون به د یوه زبردسته مضبوط عقیدې اعلان وکړ او دا ویل وکړل چې میږه هره یوه خبره چې توس مشر به ساروې روونوې او د خبره د هر طرف ته بیایې میږ و چې توس سره مې لوړي میږ خو مخشه دغه سیرې کړې و دغ به حکومت ته و دغ فوج ته چې دا اوس د ځوانونو نه دی میږ دا مشرون درته وایي چې په علاقه شې ظلم لګیا دی، بدحالی لګیا دو، په میرانشاه شې مارکیټونه ړنګېدل ما ړنګوې، خدای پاک معلوم کا چې هلوک شې دا سبو بیا جوړوې، دا تجار ما بربودوې، دا د وزیرستان تجار دی. نن مو په غالب خیال چې غونډې مسالې نه میږ ته کیچړي جوړه شوه په علاقه شې ماحول بیا بل طرف ته روان دی. خو زه دا یو سوال کوم، بار بار زه دا وایم چې میږ جنګ نه خوښوي. میږ کا جنګ خوښولی د زربیازه په سټارټ شې دا وزیرستان خود کفیل و د هر قسم اصلې نه، یو هار وای یو پار وای یوه جوړه وای انشاءالله. خو دا سپاسونه اصل ډېره ګرونه کیسه وه. میږ فیصله دا وکړه چې نه، دا حکومت یې میږ دی، دا قومه یې میږ دی، دا ځوانه یې میږ دی. حکومت په مو باندې شاک دی، په قوم یې شاک دی، په ځوان یې شاک دی. په حقیقت شې بهر دنیا په ډېر ګڼ ته دا در ننوتلې وه، حکومت ته مجبور و، میږه مجبور وي، ای مشرونه قتل عام لګیا و، ای ځوانونه قتل عام لګیا و. نو مو په خیال چې میږه دا فیصله وکړه چې نه، حکومت سره و میږ په دغ شیشې چېر نه کړي او دا خپل ځوانونو ته و نصیحت وکړي چې په خوښي خپل علاقې خالی کې ځنې علاقې بالکل ډاکې پوتې شوې، په دغ نوم پوتې شوې چې یاره څه شتانه چې څه شتانه نه ووځه. مو په خیال چې معاملې وغځي ته لوړلی چې میرانشاه لیټ شوه، بزرینه لیټ شول، علاقې لیټ شوې، تبایي وشوه، مرګ وډ وشو. میږ و سپینه خو راته وه دا علاقې ته روغلي. کښلی وزیرستانه بوت شو، په د کښلي وزیرستان شې میږ دا سیرې کړې دغې مشورې که میږ د فوج د مشر سره ملاوي، که میږ د حکومتي چارواکې د مشرونو سره ملاوي، چې دا د مشر اوس ډېر درین دی، دا وار ووه، دا ځوان نسل که یورر چک شو بیا وای دغې نه هغه غا جوړه شي چې کیدای شي میږه کنټرول نه ووځي. مو په خیال چې هغه شی وشو. نن حکومت ته دا پېژندګلي وکړه چې د قوم و د ځوانو ځوان دا د ده قوم بچي دي، دا هغه اوس یو دی، په دغه څه فرق نشته. میږه یې څه دا وایي چې په علاقې شې د امن د بدامنۍ خبره دو، د ټارګېټ کیلینګ خبره دو. میږه حکومت ته د دغې جرګې نه دا اپیل کړي چې حکومت ته ډېر زر نه زر د قوم اطمانځۍ د مشرونو سره کښېني. دا خبره ده په نوټ کوې ځون سره چې میږ امن غوړي. میږ په خپله علاقه په سپا علاقه ته د زرو وستلی یم، مو سره پټکای په ژانه وی مو په خیال دمره لغړ وي. نو مو په خیال چې نن کا دغه خروپولي په داسې حکومت اتو توغه غلطي وي ضرور. دا غلطي
نن بیا دغه زی تر ونه دو ایس میز دا وی آی میز رابطه راونه دی خو دغه تاریخ پر میز دا دا نه خوښه ولا چې دا حکومت سره دا امرات چیک نو سای وکو میز دا خوښه دو چې که تاسو دغه ځوانونه غو خوښیږي امشونه غو خوښیږي دغه حکومت سره مذاکرات کول روان پچار دی چې موجوده وخت د لاته ډیپټی کمشنر دی ڈی پی او دی ورسره جی او سی نارت وزیرستان دی چې سب سب قیامت جوړ شوی دی چې دا مزال دغه دی د لوټ شو کا په علاقه شه امو زیور نه غلطی کیږي اته میز په کومینا سول کی په علاقه شو سول کی پدا چې ز خپل زیور ته ټیپک نشه ورو خوستای دا مو زمیر نه مانی چې میش په خپل مانشه په مارک سره لګیاوی خلق مو تموشه کو علاقه شه د امن رو واستلې د پورو میش غوند سره یو کیږي میش دا غوړي چې په افغانستان شه کیم خلق تای میش دا درې څلور کولا چې کیم لیدل نو ستای چا سره کړای دی میش تا ترټه ملاو دی کاغذینار په سر رول خو میش پروا نه دو کړی میز حکومت ته دا ویلی دی چې دا په افغانستان کې شپږ وزره خلک دی دا د قوم خلک دی دا کاډه غونډه رڼا بوسا پنځه شپږ زره خلک دی غونډ پابندې کاروایی راونه بیا وداري بیا راونه بیا وداري میز غا دا دی خواهش دا دی چې دا خلک ته په میاش بشي نه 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 حکومت انتظام وکړو که حکومت بالکل بې واسه وي میزو دا په مینه چنده سره وچی په دا ګلم خول وي دای دلیارو کو چې میج یار نه بوسی مو یا جین دای چې هاری وت مون زای میج یوای و دوی دوی کاډه زون سره سو تای حکومت زمدار دای دغه په افغانستان شه غاتا چې کیما بے عزتی کیم ماحول سره خلق مخومخ تای اته دغه زی د بیان اول نه دو په چار دادو چا خلق خپل کرینا تارو شي خپل کرینا تا نرو والے اته بکا خلک هم تاورا سوا پوس علاقہ کیما تو ازودا کریے دو لیا ازودا دو پش پش کولا شدے ازودا کرا نہ دیکھڑا ازودا چا کیما ازودا دو اے علاقہ تا خلق واپس کا اے بانی کیمپ نا دا خلق کو پارام شی دا شر فساد و ختم شی دوائے ما دا چے میز دا غوری چے دا افغانستان دے خلق نا بعد نیر چا خبر دی پاغا بندے چا دے دغے ماحول دے جواتاول نا دی میز دا غوری چا حکومت تا دے قوم اطمانزائی ہر ایوہ خبراتا زون ویر کو دا ماملے دا ختم اول طرف تا بیزی چا پا علاقہ شا امن جوڑ شی میز تا کلا کلا چک ویڈیو رولا جی پا شاول شا دا جنی نوستوی چک تی کے پا خوی چک دے گائی پا وری چک لرگائی وری سمرا دے غا خبرا دو نن دا شین رزمک وکسا میز چزنے جوڑ کرد بہتری پداش دو چا میز علاقے ابو دی نو دا میز خواہش تا ازد موسن چې د نارت وزیرستان نه مینه دی قوم په اکثریت سره جوړ کړی دی میز یې مکمل حمایت کی میز دته دا اپیل کی چې ډېرې خبرې دا دلا تا کامې خبرې حل کیږي آج یې پخ پارلیمنٹ سے مو انضمام یې کړی دی دا بے خوټه انضمام څرنګه انضمام دی چې مې پولیس خط نشته نن ورځې پیرې هغه په خپلې جمعې شې پولیس وختری کو راونه دو دا انزمام دای بهتره دادو چې ته په پارلیمنت شه دا شای پیش کا چې کا مخه نوینه نشتا غ خپل روایت واپس روکا همو په خیال چې پاسه مو خیر دای امیر د سنټ سیټی نه لوړل امیر د قومي اسمبلی سیټی نه راون دی چې په دا شه خبر وي د وزیرستان د سنټ سیټو لیا پری دای کو لیا وسیندای کو په دا چا تر پتی خال دای میز دتا دا اپیل کی چه پارلیمنٹ سے پدا جنگ وکا خو میز ایغ وقت پیر دے انزمام دا غا خبر چه دا بیارو مددگار دی دا تا تیور نئی میز اغ انزمام تا تیوری چه پا الکاش امن وی لیوی پولیس خسادور دا مضبوط وی امو پا خیال چه فوج دا پاغذی شده جنگ اولی ضرورت نشتا دا لیوی خسادور پولیس دا دخ کم اولاد دای دا شد دیر کا فوجو پا آرام شی اولے و بادر تا بھی علود شا چا پا کیم زی شا جانگ وی خو میز غوری چا آمن خبر ہو شی میز پا چک لیول بندے رابطے لگیا دی میز دا غوری چا دغ جرگے اوز آر زی تا ورا سی میز دا غوری چا میز پا یوا اوز وی زا سول کتو ستا
چې د لیکل سره ډیر خیال کې ابل اور جرګا وشوا په دغه جرګې خلاف یو بیان جاری شو. زه ډیر افسوس کوم وزیرستانای سرای په میش دوغ نشي لګوي د وشتام را دوغ نشي بند لګوي او زه دغه بدبخ نه پښتنه کوم چې ته مو په کیر شنوستوې اغ وخت پرې چې تم مو د پارلیمنت دغه پارلیمنت مشر مې جوړ کا متا منسی وغوړه مو مشرونر ټیل کړل مو هغه وزیر اعلی هغه گورنر مې کښېناول دا مې وزیرستان د لیټ مار دې پوره نه دی جوړ کړی. ای وزیرستان په خبرې شو ډېر احتیاط کو ای مشر خلاف باینده دې پوره داس خبرې دا نه کو. مشر هر وخت زیاره قبیله کړی دو مشر هر وخت سپرا قبیله دو خو په کوم یې زړه نشي. مشر مردای پر گاٹ سے پریتای پکندر سے پریتای بیاوی ای چھے مو کوم کوم دای زو کوم لکھا روپاو میزے سے داوی آئی چھے دے خدای پا خاطر آ خالق تا توس فردن فردن اخلاقی دا بیان جاری کے چاہین دا دے پورا دے وزیرستان دے ایزاد پا خبرش گوتے ماو آیا دے ایزاد پا خبرش گوتے ماو آیا ادھگے نتیجہ غلط روزی کچا دای دخشی تا سیخ کرائی وی آغا دا وشائی چه زه دغه خلق سیخ کړای وو چې میشته دا پته ولګي چې پرین یې موته منسټر جوړوو نن یې د غولې خورو کې دی پوره چې کړای دی دا ښه خبره نه ده. ممبر یې مو دی منسټر یې مو دی چار کلا دا دوه ایم پی ګون جوړ شول یو میر کلام وو یو دا بل وو. میر وزیر اعلی ته په میرانشاه کښې وویل چې دوه ایم پی ګون دی یو د پی ټی ایم نه تعلق لري یو د پی ټی آی نه تعلق رہی چې کیم یو توس جوړاوی میشته یو منسٹر رو که وزیرستان لیډ تای نو مو په خیال چې په ډیر سوچ سره زه مشکور یم د پی ټی ایم د مشرونې د هغه ځوان چې هغې وویل چې نه د پی ټی آی حکومت تای په چار دادو چې د کاس جوړ شي زه وی ما داد که زه ورسره ویلوړوم زه مشکور یم د دې خو مو په خیال چې میږ دغې د پوره څیک نه دی جوړ کړی دا میر جوړ کړای دی دا بل چا نه دی جوړ کړی دغه بل پلور نشته دغه پلور دا اتمنځای مشر دی دا دغه قوم اتمنځای مشر دی یو دای نن څرنګه بکواس کو په مشر پسې خپله خوله ته دا پړه یوچاوي انسان په شکل دای خپل حیثیت پېژني زه مشر خپل حیثیت پېژنم داسې خبرې نه ده هر څوک ودرې توسته ځوانانو ته زه اپیل کوم چې توسې جنګ جدل نه ودرې په خاص کر د پلیز مشر چې د ډېر ترونه کېر دی دغه ته زه اپیل کوم چې په علاقه شې د شر فساد ډېر زر نه زر شری کېږي په تو پیر او غیړه غیړه رنجې غوندې لوسي لېږي داسې خبرې نه ځونو بوسا ته د قوم د مشر په حساسیت زیاړه قبله وه شرا قبله وه او که کله تو لشکرې جوړې کړې د قوم د بې عزته کولې د پوره د لیټ کولې د پوره تو سره دوه کسونه نه وي زه یقین کوم چې دا مشر د وزیرستان قیادت وکړو او د درنښت ته پوراوی وکړو د محبت ته پوراوی وکړو میږ ورسره وي لوړ وي خو په بېځایه خبرې شو نقصان وي هغه نقصانو ګټور نه وي نو خبره مو اوږده کړه غورمغه دی خو زه ډېر خوشحاله یم چې نن میږ رزمک ته ډېر وخت بعد روغلي میږ صحتي نه ګډ وډ دي خدای پاک ته میږ ته هغه پیرې عمر وکړو چې هغې نه قوم ته خیر رسي چې د قوم د زرې نقصان د میږ د خولې نه رسي خدای پاک ته میشته ګنټه عمر نه کړو میشته عمر نه دی په چار هغه د اوس عمر دی هغه د بېغیرتب نه ډک عمر دی میږ نر عمر غوړي وایي دغه قوم دې پوره غوړي دغه اولاد دې پوره غوړي دغه کشرونې دې پوره غوړي په میږ وخت تېر دی توس وخت دی او توس کوشش وکړې چې قوم په پښې ودروې علاقې مسالې ته توجه ورکړې کیم ځي شه د مسالې خبره توس نه شخیږي میږ مشرونې توس سره ویلوړي ډېره ډېره مننه خبره چې څه را اوږدوی مو په خیال چې نه را زیوتیږي او په دغه ځیوی بند کړه خدای پاک مو په اتفاق لره خدای پاک مو خوشحال لره دا وکېستی چې خدای پاک یې میږ نه د خیر چارې وخلي په میرانشاه سې کیمه تبایي شوی دو دغې تبایۍ د حکومت ته خدای پاک توفیق ورکړو چې زر نه زر دا مسالې پلیکه کړو مو په خیال چې زه د تجار ورڼا ته جایداد تشتن ته دا ویایم چې لکه چې څرنګه ته جایداد تشتان یې داسې زه یم عقل نه اوچار اخلي د حکومت سره خپل عقل تقسیم کړي چې میږ په سمه طریقه د شای روبوسي
میش دا خبره ختمه وی په پېښور شي بد قسمتي ورته ویا چې میش سره چانو مرل خدای پاک دا میش نه چا روغلی چې د خیر وي وزیرستان ته خیر رسی من